پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. زما قدر منو كتنكو الله رب العالمين چمنگلا كم دين رانسيب کرده ده دا دين داسه نده چه بده باني سوك عمل كون کی نشته یا دا دي دين دا احكام او دا عمال داسه نده چې دا زمونږ او د انسانانو د وس نه بار دي، بلکې الله رب العالمین موږ له داسې دین راکړی چې زمونږ د وس ته لاندې دی. او په دې دین کې الله رب العالمین داسې علما پیدا کړي، داسې امامان پیدا کړي چې هغوی په دې دین باندې پوره عمل کوونکي دي، او الله رب العالمین هغوی له ناشنا مرتبې ورکړي. که یو سړی د دې علماو د دې امامانو او د دې سلف علماو په دې زندګۍ کې سوچ وکړي، او د هغوی عملي زندګۍ ته وګوري، د هغوی علمي زندګۍ ته وګوري، نو سړی په تعجب کې پرېوځي چې دې خلکو له الله رب العالمین څومره ناشنا مرتبه ورکړي په دې دین کې، او الله رب العالمین د دوی نه څومره لوی کار اخیستی دی، او الله رب العالمین په دې کې د عمل او د علم څومره لویه جذبه ښودې وه، او دوی الله رب العالمین د مجاهدې دپاره تیار کړي وو. د دغه امامانو او د دغه علماو نه یو داسې عالم دی چې د هر یو انسان د هغه سره محبت دی، او هر یو عالم، هر یو طالب العلم، بلکې یو عام سړی چې هغه یو امی سړی او د هغه ډیر معلومات نه وي، د هغه هم د دې امام سره محبت او مینه ده. او هر سړی د دغه امام خبرې ته غوږ دی، او هر سړی د دغه امام په حدیث باندې اطمینان کوي، او زړه ته په د هغه په حدیث باندې سکون رسي. هغه څوک دی؟ هغه امام بخاري رحمت الله علیه دی، چې دا داسې یو امام تیر شوی دی چې څوک هم د هغه تذکره کوي نو زړه په هغې باندې خوشحالیږي، او هر سړی بې اختیاره د هغه په دې زړه کې دا محبت راځي چې ما امام بخاري رحمت الله علیه لیدلی وی، د هغه سره په مجلس کې ناست وی، د هغه شاګردي مې کړې وی، د هغه نه مې حدیث لوستلی وی. بلکې د هغه شخصیت خلاصه کې د هغه چې کوم کتاب لیکلی صحیح البخاري، د دې ټول امت د هغه د دې کتاب سره ډیره مینه ده. د صحیح البخاري یو یو حدیث چې هغه په هره موضوع کې ذکر کړی شي، خلک په هغې باندې اطمینان نیسي، د خلکو په هغې باندې زړه یخیږي، او هغې باندې نفس ته اطمینان رسي. زما عزتمندو، امام بخاري چې پیدا شو نو په اوله کې د څه نه څه تکالیفو سره دی مخامخ وو، خو الله رب العالمین د ده نه کار اخیسته، او الله رب العالمین ده له په دې دین کې امامت ورکو. د دې وجې نه سره د تکالیفو نه د یتیمو پلار یې وفات شوی دی، او نور داسې څو خاص څوک یې نه وو، خو والده صاحبه دی را ونیو او د علم ته کینو، او د دنې حافظ جوړ کړو، د دنې عالم جوړ کړو، تر دې پورې چې ده له الله رب العالمین دومره عزت ورکو چې دی د اوولس کالو په عمر کې د یو مدرسو او د محدثو. اوولس کالو په عمر کې به د خلکو د احادیث بیانول، او په حدیثو کې دل الله رب العالمین دومره پوهه ورکړې وه، دومره درجې ته الله رب العالمین رسولې و چې په دې امت کې هغه ته دا یو لقب میلاو دی چې هغه امیر المؤمنین فی الحدیث دی. په حدیثو کې هغه امیر المؤمنین دی، دا یو مرتبه صرف او صرف امام بخاري رحمت الله علیه ته حاصله ده. ناشنا سړی تیر شوی دی، او الله رب العالمین د هغه په زندګۍ کې ناشنا برکات اچولی و، او هغه دا صحیح البخاري لیکلی دی. زویم چې هغه دا کتاب ولیکه، هغه په دې ټول امت باندې احسان کړی دی، او دا ټول امت د هغه احسان مند دی، بلکې موږ ټول د هغه قرضدار یو چې هغه ته دعا کوو، او الله رب العالمین د هغه سره موږ په جنت کې یو ځای کړي. د هغه د زندګۍ یو یو قدم، د هغه د زندګۍ یو یو لمحه، او د هغه د زندګۍ یو یو شپه او یو یو ورځ دا زموږ لپاره نمونه ده، ځکه هغه زموږ د دې دین د اسلافو نه یو لوی سلف تیر شوی، یو ډیر لوی امام تیر شوی دی. د هغه په زندګۍ کې زموږ دپاره ډیر زیاتې زاویې دي، او ډیرې غټې لارې دي چې موږ د هغې نه عبرت حاصل کړو، او موږ په هغې قدم پسې قدم کیدو. زه به د هغه زندګو د نمونو نه یوه خبر راوالم چې هغه څه وه. هغه دا وه چې هغه د علم سره عمل د دې دواړو په منځ کې تړون راوستی و، علم ورسره عمل،
چې دا یو ډېر نشنا کمال دی چې دا هر چا ته الله رب العالمین نه نصیب کوي چې تا له الله رب العالمین علم هم درکړي پوه هم درکړي الله رب العالمین وپېژنې د الله رسول هم وپېژنې په احکامو باندې پوه شي او بیا د هغې نه پس ورسره عمل هم کړي. دا د ډېرو کمو خلکو په عیسه کې راځي. د هغې بختورو خلکو نه یو امام بخاري رحمت الله علیه و چې الله رب العالمین په هغه باندې دا احسان کړی و چې د دومره کلاو او ډېر علم سره سره د هغه د عمل ډېرې غټې مجاهدې وې. هغه به د ورځې روژې نیولې او هغه به د ورځې درس و تدریس کوو خلکو ته حدیثونه بیانول. هغه د دې ټول امت یو ډېر لوی عالم و په خپله زمانه کې ټولو خلکو به هغه ته مراجعې کولې بلکې هغه به خپله د دې علم حاصلولو دپاره تقریبا د زرو نه زیات د هغه مشایخ دي یعنی د زرو نه زیات د هغه استادان دي هغه د هغه نه علم حدیث حاصل کړی دی. د هغه شاګردان څومره دي خو د شمار نه بار دي. هغه په دې عالم کې هر طرف ته سفرې کړي دي د علم دپاره د حدیثو د یادولو دپاره د حدیثو د خورولو دپاره. زما عزتمندو هغه به دغسې روژې نیولې د شپې به قیام اللیل کوو تر دې پورې چې د هغه دا مجاهدې ډېرې شوې بدن یې بالکل کمزورې و د هغه بدن نری بدن و ځکه د هغه ذمهوارۍ ډېرې وې د حدیثو حفاظت و د حدیثو یادولو دغسې د حدیثو لیکلو د هغې خورولو او د هغې سره سره بیا په هغې باندې عمل و. او دا ام مورخینو د هغه په باره کې لیکلي وایي کله ناکله به د شپې پنځلس پیرې شپاړس پیرې راپاڅېده او د حدیث یو نقطه یو فایده هغه به یې ولیکل او بیا به پرېوت. دومره په هغه کې د حدیثو حرس و او دومره په هغه کې د حدیثو د جمع کولو د هغه سره طلب او شوق و چې د شپې به اوده و راپابسېده سوچ کې به یو نقطه راله یو فایده راله هغه به یې ولیکله. د هغې سره سره به یې منځونه کول عبادتونه به یې کول. ډېر زیات سخي و ډېر زیات سخي انسان و. او د هغه په باره کې راځي چې هغه به خپله فرمایي چې ما د بخاري دا څومره احادیث لیکلي نو وایي ما به اول او دس وکړو بیا به مې دوه رکاته مونځ وکړو بیا به مې صحیح البخاري کې حدیث ولیکو. که هسې اجمالي سړی نظر واچوي نو په بخاري کې اجمالي احادیث تقریبا و نیم زره دي نو چې د هر حدیث سره دوه رکاته یو ځای کړي نو پنځلس زره رکاته نفل مونځ صرف دا د بخاري د لیکلو سره د هغه شو. دا یو نشنا خبره ده چې د هغه د دومره مجاهدو سره سره د هغه دومره عبادت. نن سبا دا خبره زه ډېره په افسوس ویمه چې زمونږ او یا زمونږ بعضې ملګري چې د هغوی علم ته معمولي شان نسبت وي مونږ یو دوه درې کتاب ویلي او بس بیا مونږ عمل پرېښی مونږ صرف هغه دوه درې کتابونو پسې ګرځو. کمال زما وروڼو دا دی او خاص کر زه طالب العلمانو ته ویمه چې د علم سره سره عمل او د علم سره سره تقوا او د علم سره سره د الله رب العالمین خشیت دا چې کله به سړي کې راشي د ده په دې علم کې الله رب العالمین بیا برکته شي څنګه برکت چې الله رب العالمین د امام بخاري رحمت الله علیه په دې علم کې او د هغه په دې کتابونو کې اچولی دی. زما عزتمندو د امام بخاري د دې علم سره د دې عمل نه موږ ته ډېره غټه فایده ده. او هغه خلکو ته زه وایمه چې هغوی عام جاهلان دي او د شریعت نه نه خبر هغوی په شړه کې په یو پټي کې یو چیله تیره کې هغه وایي به زمانه عبادت زمانه ساقط شو زما وایي عبادتو د ضرورت نشته بس زه به صرف دغه ما چې کومه چیله ایستلې ده ما چې را کومه بزرګي کړې ده زما پوره ده. دا هغه خلک دي چې د دوی سترګې پټې شوي دي. تراشه زمونږ د دین چې کوم علما دي کوم سلب دي حتی کې محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام ته الله رب العالمین فرمای وعبد ربک حتی یاتیک الیقین تر مرګ پورې به عبادت کې. دی خلکو زمونږ د اسلاب و تاریخ نه دی لوستلی دا خلک د خپل دین نه خبر نه دي. الله رب العالمین دی د امام بخاری چې دا کومه منهج او کومه لارو هغه لار دی الله رب العالمین موږ ته را نصیب کی او الله رب العالمین دی په علم او په عمل کې موږ ته پختګي او استقامت را نصیب کی. امام محمد ابن اسماعیل البخاری رحمه الله په باره کې د د ژوند د سیرت په باره کې مولانا صاحب ډیره قیمتي خبرې وکړلې. دوه خبرو ته زه اشاره کول غواړم. اوله خبره دا چې د دې علماو سره د علم سره سره په عمل کې هم د امامانو د دې یو مثال به زه بیان کوم. امام بخاري رحمه الله فرمایي وایي مغتبت منذ ان علمت ان الغیبه حرام. وایي د کوم وخت نه چې ما ته معلومات شوي دي چې غیبت حرام دي د هغه بعده ما د چا غیبت نه دی کړی.
بلکه بل روایت کې داس د دنه راضی چوي د قیامت په ورځ باندې به الله رب العالمین د غیبت مبارک زمانه تپوس نه کوي چې ستا د چاپس خبرې کړي دي په بل چاپس د خبرې کړي دي ادا او دومه خبر هغه دا چې دی د امیر المؤمنین فی الحدیث او دا کوم رتبه چې دا په دې امت کې دا لفظ د بل چا د پاره داس نه دی استعمال سوی وس کومر د ژوند ګورو د علم سره د عمل سره دیانتداری سره په هر په هر د عبادت په هر جانب کې د امامو د په سیرت کې دا یو واقعا مورخینو لیکلی ده وای دی په یو سفر حدیث لپاره د په کشتی کې روانو نو د ده سره ډیر زیات پیسې وې یو خزانه د ځانه سره راخستې وه نو وای یو کس د ده دا پیسې ولیدلې چې د ده سره خو ډیر مال دی او هغه نیت خراب شو هغه ویل چې دا به زه په یو طریقه باندې دا د ده نه اخلم نو هغه یو دم اعلان وکړي دا خبره وکړه چې زما نه پیسې ورکې دي زما نه خزانه ورکه ده او کم نشانیانې چې د ده سره د خزانې وي هغه یې بیان کړي نو دی ډیر پریشانه شو نو تر دې پورې چې هغه په ټولو خلکو کې تلاشي وشول هغه نه سو ملاو وروسته چې کوم وخت دی سفر کم ځای ته چې تلله هلته دی د کشتۍ نه راتاسول او امام بخاري رحمه الله چې د کوم سفر دپاره راغلي وه خوا ته روان شو دا کس ګوري او په ده پسې ورغلی او ورته وویل چې ستاسو سره خو خزانه وه هغه چېرته ولاړل هغه دې څه کړل نو دی ورته فرمایي چې کوم وخت تا دا دعوه وکړل د درواغو زه خبر وم چې تا د درواغ وای نو هغه خزانه هغه پیسې هغه ما راواخیستلې سمندر کې مې وغورځولې هغه ډیر تعجب وکړي چې د خپل مصلحت او د خپلې فائدې نه دی هم هغه ضایع شوې او ما هم د هغه نه څه فایده نه واخیسته په دې کې ستا څه مقصد و نو دی ورته فرمایي وای کوم علم دپاره چې زه راوتلی یم دا علم دا ډیر باریک او دقیق علم دی که په تهمت هم یو وخت زما په ژوند کې پر ما باندې ولګیږي چې دې سړي باندې د غلا تهمت یو چا لګولی و نو زما حدیث به بیا چا نه منلی نو د دې حدیث د علم دپاره به دا قرباني خامخا هغه ما ورکول دا امام بخاري رحمه الله په 256 سنه هجري کې دی وفات دی او دغسې امام مسلم رحمه الله هغه په 261 سنه هجري کې وفات دی شیخ صاحب محترم د عبادت چې کوم ضوابط دي هغه یې ډېر ښکلي بیان کړه چې په عبادت کې شرطونه دي د قبلېدلو دپاره دوه شرطونه دي یو شرط دا دی چې اخلاصي کوم عمل چې ته کې نو هغه به صرف او صرف د الله د رضا دپاره کې دا اخلاص دې ته وایي او دې حق له باندې الله پاک په قرآن پاک کې ډېر زیات ارشادات فرمایلي دي او دویم شرط د عبادت د قبلېدلو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت دی او د هغه تابعداري ده په هر څه کې او د عبادت مطلب دا نه دی چې صرف مونځ کول یا د قرآن پاک تلاوت کول یا جمعې ته داخلېدل د انسان او د مسلمان ټوله زندگی عبادت دی خو که چېرته دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې دا زندگی تیره کی نو د مسلمان ټوله زندگی بیا عبادت کې شمارل کیږي او که دی واده او سنتی او ناسته او پاسته او د کور والا سره زندگی د مور پلار سره زندگی د ورون سره زندگی د خپل خپلوان سره زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې نه تیری نو بیا دا ټیمې اسې ضایع شو عبادت کې مصرف نه شو او نه په عبادت کې شامل شو او نه په عبادت کې وشمارل شو الله پاک ورته ثواب نه ورکوي ځکه هلته موږ وویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متابعت دغه اطاعت دغه په نقش قدم باندې تګ د زندگی په هر یو لمحه کې شرط دی بیا ځینې خلک دا خبره کوي او دا تعلیل نیسي او بانې کوي دا بانه کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم کار کړی دی د هغې خو زه تابعداري کوم خو خیر دی که یو شي کې مې ونه کړله نو دا شی خو ما ښه کار مې وکړ بد کار خو مې نه دی کړی لکه یو سړی مونځ یې وکړه
د مون نورسته خو رسول الله صلی الله علیه و سلم دا الفاظ ویلی دي چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام. همدا نور اذكار رسول الله صلی الله علیه و سلم د فرض مون نورسته ویلی دي او مونږ او تاسو ته امر کړی دی په دې الفاظ او په دې اذكار ویلو باندې. خو ځینې خلک چې څنګه سلام وګرځي سوې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله چکله ورته وی چې دامه یو دا یو ما خو پد کار نه وکړې ما خو کلمه ویلې دا ما خو بسم الله ویلې دا تا خو بد شه نه دی ویلې تا خوش ویلې خود رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دی نه د مراعات کړې ته بد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه مراعات کې په هر شي کې ولو که هغه منځي که واده یې که غم یې که خوشحالي که سفر یې که په کور کې زندگی ټوله به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ته تیرې ټوله زندگی. بیا موږ هغې کس ته ویو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شی نه دي پرېښي په خپله زندگی کې. دا دین مکمل دی، الله پاک مکمل رالیږلی دی، مکمل کړی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په هماغه طریقه باندې مکمل خپل امت ته پرېښی دی. دې کې نه د زیادت گنجایش ده او نه پکې ده کمی گنجایش ته دی. دا دین پوره دی، دا کوم شي ته ضرورت نه لري چې زه راپاسېږم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار نه دی کړی راځه زه کومه. ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار مونږ ته ناقص ښودلی دی؟ نه، اسکلی نه دی ښودلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق خو الله پاک فرمایلی دي چې دا امین دی په وحی باندې، څنګه چې وحی نازله شوې ده د خلکو ته رسولې ده، دین یې هماغسې رسولی دی. نو په دین کې نه د نقصان گنجایش ده او نه د زیادت گنجایش ده. کومه سي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته ښودلی دی هماغسې به موږ دین ادا کوو، د هغې نه به سرغړونه نه کوو که هغه په ښه کار کې او که په بد کار کې. نو دا خبره مې هغه ورون ته وکړه چې کوم ورونه دا سوچ او فکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کېدای شي چې یو کارونه پاتې شوی او هغه نه یې کړی په خپله زندگی کې، نو هغه به موږ وکړو. نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو کار نشته دی چې موږ او تاسو ته نه دی ښودلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته باتروم ته د تګ طریقه هم ښودلې ده، د متیازو کولو طریقه هم ښودلې ده، د باتروم نه د وتلو طریقه هم موږ ته ښودلې ده، د کور والا سره جماع کول ام طریقې موږ ته ښودلې ده، غسل طریقې موږ ته ښودلې دي، د هر څه شي طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلې ده. موږ ته پکار دي چې هماغه شانتي بالکل نقطه په نقطه باندې د هغه په شانتي زندگی اختیار کو او تیرې کو، د دې دپاره چې کله موږ مړ کېږو او وفات کېږو موږ ته مرګ راځي، نو زموږ مرګ به په د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابه کرامو کې هغه صحابي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته داسې مخاطبه خطاب کړی چې دا زموږ د کورنۍ نه دی، بیخي هغه صحابي چې په مکه او مدینه کې ځای نه و، د بل ځای نه راغلی و، چې سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه دی، د هغوی د سیرت باره کې که لږ یو شیخ صاحب دغه وکړي نو ډېر به ښه وي، د هغوی سیرت که لږ بیان کړي. الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله وعلى آله واصحابه أجمعين، أما بعد، محترمو علماء اکرامو او زمونږ خوږو اوریدونکو او مسلمانانو ورونو، د نبی علیه الصلاة والسلام ټول صحابه چې دي د هغوی ژوند زمونږ دپاره نمونه دی او د هغوی په ژوند کې زمونږ دپاره ډېر ښایسته عبرتونه او سبقونه دي، او د هغوی اسلام قبلول او په اسلام باندې استقامت او په اسلام کې د هغوی مرګ، دا ټول واقعات چې دي په دې کې زمونږ د ماشومانو د زنانو د مشرانو د معاشرې دپاره ډېر خیر او برکت پکې دی. په دې مختصر وخت کې د حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ واقعې ته زه لږ توجه کوم. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابو کې واحد صحابي دی چې عجمي دی، یعنی غیر عربي و، او دوی چې اسلام قبول کړی د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ژوند کې، او د نبی علیه السلام صحابي ګرځېدلی دی. الله سبحانه وتعالی د ده په زړه کې د ایمان محبت اچولی و او د ایمان جذبه پکې وه. دې پخپله بیان کوي، عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته وایي چې زه د خپل اسلام قصه کومه. وایي زه په اصفهان کې وم، اصفهان په ایران کې د یوزګي نوم دی، او زموږ د کلي نوم وایي جیو.
په کلی کې موږ اوسېدو او زما پلار دهقانو او د دهقانۍ سره سره د مجوسیانو چې کوم خلک د وور عبادت کوي د هغې زمدار هم وو او د هغې د وور مور د بلولو او د هغې دغه احتمام به زما پلار کاو. نو پلار مې یو بار کاروبار و د کلي نه بهر یې کاروبار و او دې وور ته یې زه کېنولم چې ما ته ویل چې بچیا دا وور دنه مړ نه شي دا وور ته بلاوه او چېرته خوا دې خوا مزه او دې وور ته متوجه شه. زه وور ته متوجه ومه او دا وور به مې بلاوه نه به ګرځېدمه او زه داسې ډېر ذهین ومه او پلار راسره ډېره زیاته مینه او محبت کوي او ډېره زیاته مینه به یې راسره کولی پلار. و یوه ورځ داسې وشوه چې زمونږ کور کې څه کار پیښ شو نو پلار مې ما ته وویل چې ته لاړ شه بهر خلکو ته داویس جواب ویس او ته لاړ شه او زه به دا کار وکړمه. نو زه د کوره ووتمه او روان شوم. چې روان شومه زمونږ کور ته لږ نږدې چې ووتمه نږدې نو د نسواراو یو چرچ و عبادت خانه وه. نسواراو کې خپل عبادت کوله څنګه چې نسوارا چې دي د عیسی علیه الصلاۃ والسلام د امتیان هغوی داسې دعا وایي د هغوی عبادت داسې دعا ده او د انجیل دغه کوي ذکر کوي. نو وایي د هغوی آواز مې واورېدو نو ایسته ورته ودرېدمه په تماشه شومه چې دا ډېر ښایسته عبادت کوي دا زمونږ څه عبادت دی مونږ ورته سجده کوو ورته عبادت کوو او دا زمونږ عبادت دی. نو ایسته متوجه مت ما خام شو واپس رالمه. پلار راته وویل چې ما درته نه ویل چې خو دې خو به نه ځې او مونږ به نه تنګې څنګه چل دی وکړو زه خو لاړم او قسم ورته وکړه. ویل زمونږ دا عبادت زمونږ د پلار نیکه عبادت دی او د ټول نه غوره دی او زه په دقه باندې یریدمه چې ته به زما نه خو دې خوښې او ایسته به زنځیر باندې وتړلمه او ویل چې دلته کینه د کوره به بارته نه وځي او یریدو راباندې چې دا زوی به مې بل مذهب ته واوړي او بل دین ته به چېرته واوړي. وایي به زنځیر یې وتړلمه. نو ما جواب ولېږو د عیسایانو ته چې ستاسو د نسواراو ته چې ستاسو د مذهب مرکز کوم ځای دی او اصل چیرته دی او څنګه به زه هلته ځمه. نو هغوی جواب راته پیغام راته دغه شو چې دا په شام کې دی نو شام ته چې ته لاړ شي نو هلته به دا دین زده کړي. ما انتظار کاوه د شام د قافلې. ما ورته وویل چې کله څوک راله نو ما خبر کوي. قافله راله او په دې ځای کې پړا واچاو قافله ول لږ وخت لپاره خو چې کله قافله تله نو ما ته جواب میلاو شو چې قافله روانه شو ځي. زما په خپو کې زنځیر و هغه زنځیر مې کټ کړو په دې شي او روان شوم قافلې سره لاړم. قافلې سره چې شام ته ورسېدم اوږده واقعه ده. په شام کې چرچ ته پوس مې وکړو چرته لاړم او دغه پادري سره د چرچ دغه سره دیره شومه او دغه نه ما وویل چې ما زه خو داسې خپله قسم ورته وکړه او زه د دین زده کول غواړم او زه په دې دین باندې مین یمه. بس هغه راته دا مسایل ښودلې او دین یې راته ښود ورته خو ډېر خراب سړی و. د خلکو نه به زه د زکاتونه او صدقې او خیراتونه را جمع کول او هغه به ځان له جمع کول خلکو له به نه ورکول عوام غریبانو به نوم به شي را جمع کوو غریبانو له به نه ورکو او ځان له به ذخیره کوو. دې ډېر مشر و سپینګي دغه و ډېر عمر والو هغه مړ شو. چې مړ شو خلک را جمع شو هغه د تدفین او دغه دغه دپاره نو ما خلکو ته ویل چې ده خو به دا کار کوو. خلک ویل دروغ و احساس څه ثبوت دی مال دا د خزانه ده او دا ټول سونه او سپین سره زر او دا چې جا جمع کړی دی هغه مې خلکو ته وښودو. خلکو دا مونږ سیزو دفنو وی نه دا وړ غټ خیانت یې کړی دی. د هغې به دې بل کس راغی د دې چرچ او د دې دغه زمدار شو هغه د دې خلکو مشر شو. هغه به چې ښایسته عبادت کوو ډېر نیک سړی او صالحه سړی و او ما دغه نه ډېر څه زده کړله. هغه هم دغسې ضعیفه شو. ما هغه ته وویل او زه خو داسې راغلی وم اوسان مې زده کړو ضعیف اوس چېرته لاړ شم. هغه راته بل پادري وښو بل چرته ولېږلم چې هلته لاړ شو هغه پادري نه هغه نه د دین زده کړه زمونږه. هلته لاړم هغه هم داسې کمزور او ضعیف و هغه مفاد کېدو هغه نه مې تپوس کړو زه اوس چېرته لاړ شم. هغه ویل پلاني ځای ته لاړ شه. اخر کار زه یو اخري پادري سره چې میلاو شومه ډېره موده بعد هغه هم داسې ضعیف و هغه راته وویل ته خو ډېر بختور انسان یې او دا د اخري نبی دور دی اخري نبی را روان دی او اخري نبی نه خدا ده چې یو خو هغه د خلکو صدقې نه خوري هدیه او تحفې اخلي خو صدقې نه خوري او دویمه نښه یې دا ده چې هغه په دې دواړو دغه اوږو منځ کې مهر دی د نبوت مهر دی او بله نښه یې دا ده چې هغه به داسې علاقې ته راځي شکلن علاقه به وي او کجوري به پکې وي او هجرت به کوي د یو ملک نه بل ملک ته نو د کانو د شګو وطن به وي. نو بس زه د هغې نه را روان شوم او مال زه خو دې ته تلل غواړم او دلته خو مې دې پادري سره تجارت شروع کړی و ډېرې غواګانې مې وې بزې مې وې ډېر مال مې و. نو بس اراده مې وکړه قافله راله. ما قافلې ته وویل چې دا مال به له خپل درکمه خو ما دغه ځای ته ورسوئ داسې علاقه ده کجورو علاقه ده او دا ویل مونږ خو بس هلته روان ته به ورسو چې را روان یم ویسته لاره کې زه خرڅ کړمه او اوږده واقع ده چې خرڅ یې کړمه. دا خرڅېدو نو زه غلام شومه د هغې نه وروسته بیا زه یو یهودي واغست یو کس واغستمه یهودي و هغه واغستمه
او دغه سره ومه غسه کار کا او خدمت میکه خو د علاقه را د سی لګیده چیر دا واقعي علاقه د زکه شګلنه ده او کجوري دی او بس ما به کجوري شو کول او کجوري ته ختم او د کجوري مزدوري می سړی لا کوله بده کی اورز د سی د کجوري بوټی کجوري شو کومه او یو کس تیز تیز را روان دی د تر زوی دی او د ته وې چې پلانیا خبر نه ما هغه وویل نه ویل چې دغه خلک چې دی د بنو خریزه ډیر عجیب خلک دی دیو یو کس راغلی د مکینه او ټول چاپی را شوی دی دغه ته او دغه ډیر احترام کوي او ډیر دغه کوي دا د الله نبی دی او ډیر عجیب خلک دی نو چې د خبره څنګه وکړه جمعه د بره کجور نه دغه وکړو او قابو ته چې پر پیدوش مرولې ده ما وخت د انتظار کو د دې خبرې انتظار مې کو نو زر کتر را کوشم او مال هان څوی څوی څوک څوک وغه مالک ما چې و ز چا چا مضبوطه سپېړې په دغه را کړه زه خپل کار کوم واپس ونی ته وخېستا دي سر څه کار دی مال زاس ته پوس کوم څوک راغلی دی زه واپس وخېجا بس خپل کار مې شروع کو څه سې کجورې مې لګې را جمع کړې چې سبا ما خام شو نو بس لاړم لاړم مسجد قباء ته او الته مې نبی علیه الصلاۃ والسلام ولیدو نو ما نبی علیه الصلاۃ والسلام ته د کجورې وړاندې کړې چې ډېر صالح او نیک سړی او ساسه د ملګري مې دی او تم یو د کجورې والا د وخرې نبی علیه الصلاۃ والسلام د کجورې په خپل ونه خوړې او ته مې د صدقه ده دا مې د صدقه لپاره زما ترونه صدقه ده نبی علیه السلام د کجورې په خپل ونه خوړې ملګرو لور کړې نو فورې مې ذهن ته خبره پریوته چې د یولنې نه خو صحیح شو د الله نبی دی سباله چې واپس لاړم سباله مې نورې کجورې راوړې بیا مې ته وړاندې کړې بیا مې ورته ویل دا هدیه ده او تحفه ده نبی علیه السلام په خپل مو خوړې ملګرو لور کړې نو بس زه مطمئن شوم چې دا د الله رسول دی د چې په توجه مورته قتل نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې یو صادرو او مخې ته ومه د چې په توجه مې نبی علیه السلام پوه شو نو بس نبی علیه السلام دا صادر اخوا کو نبی علیه السلام دا مهر نبوت ما خپل کو او ما ته نبی علیه السلام ویل سلمانه مخې ته راشه څه چلې ده نو ما ته ټوله قصه وکړه نو ما ته ویل سلمانه بس ځان کاتب کا کاتب مطلب مالک ته پیسې ورکا او ځان آزاد کا نو بس ما سیده یا رسول الله لاړ خپل مالک ته خبره وکړه هغه ویل چې 300 د کجورو بوټي بناله زما په باغ کې او څلور څلويخ غالبا څلويخ د غدي او خې دا بل راکنه زبدي آزادوم سپینو زر سرو زر روپي زبدي آزادوم نبی علیه الصلاۃ والسلام تر عالم او ذکر مو تو کو نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه او ټول صحابه را سلیم داد کو د ټول دغه تو خمیرا کو د کجورو د بزغلې او دا مینال کو د ټول پوره شو په دغه باندې او غ پیسیم نبی علیه الصلاۃ والسلام مال راکړي غیم ورکړي او وست ز هغه آزاد کړم او راغلمه دا تفصيلي واقعه ده ما مختصره وکړه سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ دغه شان دي مسلمان شو او سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ د تجرباتونه او دغه د دغه مسلمانان د ډیر فواید میلاو شوې دي او ډیر غزواتو کې او جنگونو کې دغه تجربه ډیر په کار راغلي دي خو بده کې بنیادی سبق مختصره خبره کومه چې حق د پاره چې کم سړی په ځړه کې طلبي دی انسان الله غته حق نصیب کړي دا دین او دا توحید دا الله د سی غټ نعمت دی چې د کم انسان د توحید د پاره په ځړه کې جذبه نه او چاهت نه او طلب نه الله ولا نه ور کوي سلمان فارسی د ګوري طلبونه الله ولا ور کو من خلک ډیر موږ ته د قران او د سنت د خبرې خوږی ښکارا شي خېسته ښکارا شي او ډیر خو جوړه کوم دا شوق پیدا شو یا الله زمای نصیب کی یا الله دا قیده می نصیب کی یا الله دا عمل می نصیب کی یا الله ما دې جوړ کی او دا غې د پاره موږ اسباب شروع کو وسایل او اسباب او ذرایه الله سبحانه و تعالی دا کور دا انسان دا زنانه دا معصوم دا نارینه الله دې مرتبه ته رسي چې الله د توحید عقیده او د عمل صالح او د خسته ماحول او د خسته مجلس دغه نصیب کیږي الله سبحانه و تعالی دې د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ غونته کې زموږ د ټولو پزړونو کې زموږ د قوم پزړونو کې او زموږ د ټولو ملګرو پزړونو کې د حق جذبه او د حق محبت پیدا کی وصلی الله علی نبینا محمد و علی صحابه مسلمان د یو بل رور دې دوی هر یو د بل غم خور دې د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روری اهواد مینا هم دردی